السلام علیکم. یو مور د خپلو زامنو نه ډېره تنګه وه او بیې د خپل کور نه وتښتېدله. عزتمنه، د دې حج د دې ویډیو نه مخکې زه ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرته زموږ په دې چینل کې نوي وئ، نن دسه زموږ همدا چینل دسه سبسکرایب کوي، خوا کې وسه د ټلۍ نشان وه، هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي. یعنې زما په کور کې شپږ زامن وو، خو شپږو وړو زامنو ته به زه ډېره ګران وم چې ما به ترنه څه غوښتل نو ما ته به یې ویل. په یوه ورځ د ما نه وي دغه شانتې غلط کار وشو چې زه بیا یعنې زه مجبور شوم او د خپل کور نه وتښتېدلم. زموږ دا ویډیو ته سر تر اخره پورې وګوره. هېڅکله خپله مور سره داسې غلط کار ونه کوئ چې تاسو نه خپله مور خفه وي او عذاب تاسو ته وکړي. څوک د مور نه عذاب وي ور دې شي خپله مور دې په خلا کې، ځکه چې د مور د خپلو لاندې جنت دی. هېڅکله د خپل مور نه ازار مه اخلئ. چې چا ته نه ازار اخیستی اوس هم واشي د رمضان میاشت ته خپله بخښنه ترنه وغواړئ. انشاءالله تعالی معاف به کړي چې مور نه وي بخلي، څوک تاسو نه شي بخلي. عزتمن، د دې ښځې پوره شپږ زامن وو. شپږو زامنو کې یو تا د پنځه زام شپږ وانه ورته ډېر ګران وو. په شپږو کې ورته کشری ډېر ګران وو. څه به ورته دې پنځو زامنو به چې ورته سره ویل، نو دی به دې کشری زوی ته لږ لږ کېښودل. دا کشری زوی داسې د لسو کالو وو، او نور ټول پنځه وانه نور ټول داسې زلمي وو چې د کار وو. نو د ټولو به د مور به ورته ویلې چې د کشری زوی ته مو پیسې ورکوئ. نو ټولو به ورته پیسې مو ورکول د مور په وینا باندې. په اخر کې وخت تېرېدلو دا کشری زوی داسې زلمی شو او د مور قدر به یې ورسره نه، ځکه چې څومره مینه به چې ورسره مور کوله نو دې کشری زوی به ورسره دومره مینه نه کوله. هر څومره یې خو مور ته زامن دومره ګران وي چې دې زوی به یې څومره وانه کوه، خو مور سره به یعنې دومره مینه زیاتېدله. مور به ورسره دومره مینه کوله چې ورته به ویلې چې دې نور زامنو به چې ورته هر سره ویل، دې زوی له به یې لږ لږ کېښودل، نه چې لږ لږ به یې ورته جمع کړم. دا زوی به یې یعنې دومره ښه ساتلو چې یعنې دومره مینه وه چې هغه پنځو سره کولو نه شاید چې هغه پنځو زامنو دا مور به یې په تلو کې ګرځول. په اخره کې دا کشری زوی یې زلمی شو او د مور قدر به یې نه کولو. نو یوه ورځ یې مور ته کنځل وکړ او ورته یې وویلې، مور ته خو دغه شانتې کارونه کوي. نو مور له یې غوسه ورغله او مور ته یې کشری زوی نه سپیره ترنه پورته کړه. کشری زوی راپاڅېدو او خپله مور یې یعنې په سر باندې په ډانګ باندې ووهله او د مور زړه ته یې ګیله ودرېدله. ویې ویلې چې یعنې ما خو تصویر ډېر په غټو او په ډېرو مشکلو باندې او ډېر نسبین مې غټ کړی او ډېر زی سخت ټولو نه مې هر څه راټول کړي دي او تا ته مې درکړي دي، خو د دې دا جوړ شو چې ته ما اوس په ډانګ باندې تازه اوس په ډانګ باندې ووهلم. نو مور یې ډېره زیاته مجبوره شوه او زړه ته یې ګیله ودرېدله. خپل خور یې پرېښودلو. ډېره موده یې خپل ورونو کاره تېره کړله، خو دا کشری زوی به ورکاره نه وتلو. دا پنځو زامنو به ورله د پوس کولو او هر یو شی به یې ورله هغه شانتې ورکولو. خو مور یې دا زړه ته نیولو چې دا کشری زوی به ما پسې راځي او ما به دا بوزي، خو کشری زوی ورپسې نه ورتللو. عزتمنو، هېڅکله خو خپلو زامنو نسبین مه غټوئ، ځکه چې اخرنی انجام به بیا ستاسو خراب وي. ځکه عزتمنو چې وګوره، کشری زوی مور ډېر نسبین ساتي، چې څومره نسبین ساتلو نو کشری زوی سره به د مور غم بې دومره نه وو. عزتمنو، زموږ نننۍ معلومات د دې پورې چې نوي معلومات لپاره زموږ همدا چینل ته سر سبسکرایب کوي، خوا کې وسه د ټلۍ نشان وه چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي.